بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو پخیر. نن جمعه ده، روان مریض کال د غبرګولي یا جوزا یویشتم او د 2021 کال د جون یولسمه په سر کې. تر ټولو مهم، له فارس خلیجه د افغانستان د حالاتو څارنه. څرنګه چې موږ اوس وزو، هڅې ډېرې په دې وټولې دي چې هوایي ګزمین وشي. ډېرې پوځي او کشفي الوتکې د هوایي او پوځي ماموریت له لارې آلات څاري. سرپل او تخار ولایتونو کې د دوو ولسوالیو سقوط. تلفات بسیار سنگین بر دشمن وارد گردیده، بخصوص در پشتونکوت و قیصار، ولایت فاریاب، سوزمقلی سرپل و ولایات اروزگان و بغلان. دوهې کې له مرکچي پلاویو سره د زلمي خلیلزاد لیدنه. بلوچستان کې د یو بس چپه کېدو کې د لسګونو کسانو مړینه. او له ازبکستان سره د ګډ سوداګري زون جوړېدو هڅې. دا خبری پروگرام په همه حال توګه آریانا نیوز او ټول نیوز شبکو کې ګورئ. زه مریالی عباسین یم. د امریکا متحده ایالاتونه اوس په افغانستان کې روان وضعیت په فارس خلیج کې د جنګي الوتکو په ذریعه څاري، خو دفاع وزیر وایي د افغانستان په یوه ګاونډي هیواد کې د اډې په جوړېدو کار روان دی. د امریکا دفاع وزیر لایر آسټن او د امریکا د پوځ مرکزي قمانداني قمندان د کانګرس په پوځي کمیټه کې یو ځل بیا د افغان ځواکونو د ملاتړ پر دوام ټینګار وکړ. په هیواد کې نښتې په کمسارې ډول ډېرې شوي. تر اوسه طالبانو ډېرې ولسوالۍ نیولې او اندېښنې دا دي چې حالات نور خراب نه شي. د امریکا دفاع وزیر د کانګرس په پوځي کمیټه کې د خبرو پر مهال ویلي چې دا مهال په پوځي او کشفي الوتکو د افغانستان حالات څاري د هوایي ګزمو له لارې. څرنګه چې موږ اوس وزو، هڅې ډېرې په دې وټولې دي چې هوایي ګزمین وشي. ډېرې پوځي او کشفي الوتکې د هوایي او پوځي ماموریت له لارې آلات څاري. دوی په فارس خلیج کې د هغو بیړیو الوزي چې هلته ځای پر ځای دي او د افغانستان وضعیت څاري. طالبانو خبرداری ورکړی و چې که په یو ګاونډي هیواد کې امریکایي اډه جوړه شوه، دوی به بې تفاوته پاتې نه شي. خو د امریکا د ملي امنیت سلاحکار له څرګندونو وروسته د دفاع وزیر وایي چې په یو ګاونډي هیواد کې پوځي اډه جوړېدونکې ده. هغه د اډې د چارو د بشپړېدو په اړه څه ونه ویل، خو ښکاري چې امریکا د طالبانو دې خبرداري ته په ډېره جدي توګه نه ګوري. Once we have completed our retrograde, کله چې موږ د ځواکونو د بیستو بهیر بشپړ کړ، دا به ډیره سخت وي چې د خپل ځواکونو ملاتړ وکړو، ځکه ظرفیتونه کمیږي. اوس موږ په دې اڅه کې یو چې په یو ګاونډي هیواد کې پوځي ظرفیتونه ځای پر ځای کړو. کار پرې روان دی. دا مهال نیمای ډیر امریکایي پوځیان له افغانستان وتلي او ډیرې پوځي اډې افغان ځواکونو ته سپارلي او ټاکر شوی چې د یوې میاشتې څخه په کمه موده کې د بهرنیو ځواکونو د وتو بهیر بشپړ شي. لکه چې اوس خبرې کوو، زموږ ځواکونه په مسؤلانه او منظم ډول له افغانستان وځي، خو په افغانستان کې د افغان ځواکونو ملاتړ دوام مومي. په وروستیو کې ترکیه اعلان کړی چې د امیت کرزي نړیوال هوایي ډګر د امنیت ساتنې ته تیار دی، خو طالبانو ویلي چې د امریکا سره د کړې هوکړې له مخې ترکي ځواکونه هم باید د افغانستان ووځي. زلمي خلیلزاد دوحه کې د افغانستان اسلامي جمهوریت له مرکچي پلاوي سره کتلي. د جمهوریت پلاوی وایي دې لیدنه کې د مذاکراتو پر اجنډا او د سولې بهیر کې د سیمې هیوادونو په رول خبرې وشوې. په همدې حال کې ولسمشر غني وایي د دوحې په خبرو کې باید د بشري حقونو مسایل د اجنډا مهمه برخه وي. په دوحه کې تر اوسه د جمهوریت او امارت استازیو لیدنه کړې. زلمی خلیلزاد چې دوحې ته رسېدلی له دواړو لورو سره په کتنو بوخت دی. د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي چې خلیلزاد هڅه کوي څو دواړه لوري د پرمختګ په موخه نرمښت وهڅوي. خاغلی خلیلزاد اوس په دوحه کې دی او هڅه کوي چې دواړه لوري د سولې خبرو کې پرمختګ ته تشویق کړي، څو په یو سیاسي جوړجاړي صلاح او دایمي اور بند وشي. د جمهوریت د مرکچي پلاوي رئیس او ځینې غړو له خلیلزاد سره د سولې خبرو په اجنډا او دې بهیر کې د سیمې هیوادونو په رول خبرې کړي. نقش کشورهای منطقه و امسایه در روند صلح افغانستان و تمرکز روی مسائل اساسی و مهم در جریان مذاکرات صلح، بحث و تبادل نظر صورت گرفت.
طالبانو مخکې ویلي و چې معنا لرونکو خبرو ته تیار دي، خو دوحه کې سرچینو ویلي چې تر اوسه دې ډلې د جمهوریت لوري ته د معنا لرونکو خبرو د پایل په خاطر جواب نه دی ورکړی. طالب هم به عنوان مصالحه یک گفتگوی داره فقط و بس، هم زیر فشار و الا بشریت در مجموع ضد یک قشر است و کسی است که میگه الجهاد مازن نمی. یک بخشی از حیاتای خودم میگه که شما بیشینین، بعضی اوقات حالا بنام از اینکه مذاکرات معنادار است یا معنادار یا بی‌معنا، بر اساس چون عملیات های خود در سر تا سر افغانستان اینا آغاز کردن، وقت کشی میکنن و ما کدام خوشبینی به صلح فعلا نداریم. ولسمشر غنی د سر صلیب نړیوال کمیټې له رئیس سره لیدنه کې ویلي چې د دوهې خبرو کې د بشري حقونو مسایل جدي نه دي نیول شوي. د افغانستان او پاکستان دیني عالمانو په سعودي کې د پنجشنبه په ورځ په یوې ناسته کې په افغانستان کې د وینو تویدنې او جګړې د ودرېدو غوښتنه کړې وه. د کابل اتمی ناحیې اړوند سیاسنګ سیمه کې وسلوالو کسانو ډزې کړې چې د کورنیو چارو وزارت په وینا پکې دوه کسان وژل شوي، درې نور ژوبل دي. خو د پیښې لیدونکي وایي څلور کسان وژل شوي او څلور نور ژوبل دي. د تېرې یوې میاشتې په لړ کې 21 کسان د جنایي جرمونو په بېلابېلو پیښو کې پلازمینه کابل کې وژل شوي. د کابل پولیس وایي په دې پیښو کې 25 تنه ټپیان شوي هم دي. د پولیسو په وینا د پیښو په تړاو 168 کسان نیول شوي دي. د جمعې په شپه وسلوالو د اتمې ناحیې په اړوند سیمه کې ډزې وکړې او په دې پیښه کې یو ډاکټر هم ووژل شو، نور 10 کسان قرباني شوي. زن کاکای مو سره صفه ششته بود کلاشوی میکرد، یک د فایر فایرکاش د سه نفر بدن گریختن. زن کاکای مو که دوی دمی جاش خورد بیچاره شهید شد. د خانه حمله کده بود، تعداد 8 نفر کشته بود که دو تاش زن بود، دو تاش طفل، دو تاش از راه تیر میشدن. دا سخکاری چې وسلوالو غوښتل له ډاکټره پیسې واخلي چې په لفظي شخړه ورسره واوښتل. چا چې دا پیښه لیدلې وایي چې څلور کسان پکې وژل شوي چې پکې یوه ښځه او درې ماشومان دي او څلور نور ژوبل دي. یک دفعه دواخانه ښه ضربه کړم، دواخانه ښه ضربه کړ به مو خاطر فرار کړ. د داخله خانه کشته شد او د شفخانه ضربه کړم. شفخانه بالا بشه چی جنگلی. خو کورنۍ او چارو وزارت د وژل شویو شمیر دوه او د ټاپیانو درې بولی. زمان با این رویداد پلیس 5 تن از فاعلین قضیه را با دو میزلا از صحه بازداشت کرد و تحقیقات پلیس به خاطر روشن شدن بیشتر قضیه از بازداشت شدگان جریان دارد. کابل کې داسې ورځ نشته چې پکې جنایي پیښه ونه شي. د پولیسو په وینا جنایي پیښو وروستیو دریو اونیو کې 21 کسان وژلي چې په منځني ډول هره ورځ یو کس وژل شوی. همداسې وړکې روزي بدماشان دي، چوکانو سره وي، توپنچېو سره وي، برچېو سره وي، هیڅوک نه پرېږدي. شپې 8 بجې پاس کور ته نه وخت ختلی نه شو. د کابل پولیس وایي چې د غبرګولي میاشتې له پایله تر اوسه 111 ډول جنایي پیښې شوي چې پکې وژنې، غلاوې، جنسي تیری او نور موارد راځي چې په دې تړاو 168 کسان نیول شوي دي. د سرپل سوزمقل او د تخار اشکمش ولسوالۍ د طالبانو تر کنټرول لاندې راغلې. سیمه ییزو سرچینو ویلي طالبانو سوزمقل او ولسوالۍ نن غرمه تر خپل کنټرول لاندې راوستې او لسګونه پوځیان یې نیولي. ملي شورا کې د تخار ځینې استازي وایي د اشکمش ولسوالۍ د کومکي ځواکونو د نه رسېدو له امله د طالبانو لاسو ته لوېدلې. د سیمه ییزو سرچینو په وینا په وروستۍ یوه اونۍ کې له لسو ډېرې ولسوالۍ د طالبانو لاسونو ته لوېدلې، خو ملي اردو وایي پوځیانو له دې ولسوالیو تاکتیکي په شاتګ کړی دی. طالبانو له درې ورځو راهیسې د سرپل په مرکز بریدونه پیل کړي دي. سرچینو ویلي چې د سوزمقله ولسوالۍ د دې ډلې لاس ته لوېدلې ده. په ملي شورا کې د سرپل ځینې استازي وایي د سوزمقله تر تصرف وروسته د مخابراتي شبکو خدمات درېدلي او د همدې عمله نه ده معلومه چې تلفات څومره دي. د سرچینو په وینا جنګ اوس د سرپل د مرکز په امنیتي کمربند کې روان دی. تقریبا 20-22 پوسته و په شمول بیزو کندک 4
مرکز ولایت سرپل سقوط کرد به نفع طالبا. امروز به شورای لمبر یک مکمل به اختیار طالبا قرار گرفته. بلخوا په ملي شورا کې د تخار استازي وای طالبانو نن سهار د اشکمش ولسوالۍ ونیوله او دا ولسوالۍ ځکه سقوط شو چې امنیتي کلابند ځواکونو ته کومکی سرتیری ونه رسیدل. د دوی په وینا د طالبانو په دوه ورځنۍ بریدونو کې له لاسو زیات امنیتي سرتیری وژل شوي دي. ولسوالی اشکمش سقوط کرده و فعلا جنگ شدید بالای ولسوالی بنگی جریان داره. اگر توجه جدی هوایی و زمینی صورت نگیره احتمال سقوط ولسوالی بنگی نیز وجود داره. دیدی اونه لپایل تروسه پوری بدخشان، غور، غزنی، فاریاب، اوروزگان، نورستان، سرپل او تخار که للاس و دیر ولسوالی طالبانو نیولی دی. سیمایز و سرچونو ویدی چه اوز ده نمروز په خاشرود او ده تخار په بنگی ولسوالی و که جگری روانی دی. جنگ در ولسوالی خاشرود ولایت نمروز به شدت جریان داره. ده دولت ده دریست چه لده ولسوالی و پشاتک تکتیکی بولی لجدی نیوک و سلام خامخ شبای دی. عقب نشینی تکتیکی کیا کلمه این نامه میبرن. در حالی که ده هیچ واجی عسکری عقب نشینی تکتیکی نیست. یه گریز است، فرار است، یه از بین بردن قطعات و از بین بردن تاسیسات است که زورش نکشید، میگه قبلنشینی تکتیکی است. بلخوا سیمایز و چارواکو ویدی چه په بادغیس، غزنی، غور، سرپل او څو نور ولایتونو کې په یرغلیزو او اوایی بریدونو کې لسلو ډیر طالب جنگیری وژل شوی دی. تلفات بسیار سنگین بر دشمن وارد گردیده، په خصوص در پشتونکوت و قیصار ولایت فاریاب سوز مقاله سرپل. په وروستیو جګړو کې ملکیانو هم ډیر طرفات ګللی دي. د افغان ګاز تصدۍ لوی رئیس عبدالقیوم د ناقانونه کړنو او اختلاس په تور ونیول شو. کورنۍ چارو وزارت وایي له درنو جرمونو سره د مبارزې ریاست منصوبینو نوموړی د 223 میلیون افغانیو اختلاس او ناقانونه کړنو په تور نیولی اوس په توقیف کې دی. خو سکتر د کورنۍ چارو وزارت د دې اقدام هرکلی کوي. اسلم حجاب له نورو جزئیات سره. د افغان ګاز تصدۍ د رئیس نیونه په عبدالقیوم تور دی چې ناقانونه کړنې او 223 میلیونه افغانۍ اختلاس یې کړی دی. نوموړی اوس د کورنیو چارو وزارت په توقیف کې دی. خصوصي سکتور د دې اقدام هرکلی کوي. اسایی که به پنجی قانون سپرده شده باید دوسی از یا پیگیری شوه. همروز به واسطه کرسی را میگرن. ای کاش که کرسیات شایسته سالاری باشه، نه از یک تیم و پارت بیاین کرسی را بگرن. شایسته سالاری که باشه باز با به فساد هم آغشته نمی باشن. همچی اقدام جرایم سنگین را ما تقدیر کردیم و توصیف میکنیم و از این حمایت میکنیم. بلخصوص سکتور خصوصی مخالف فساد است. ما هم پشتیبان حکومت خود هستیم، علی فساد مبارزه میکنیم. اقتصادی کارپوهان وای چی د مفسدینو نیونه به هیواد کې د اقتصادی او ټولنیز ټیکاو لامل کېدو ته لاره هواره کړي. د داسو اشخاصو نیول ډیر موثره او مفید په نظام کې تمامیږي. د یو خوانه د فساد، مالی فساد او اداري فساد مخنیوي کیږي او د بل خوانه هر مامور د حکومت خپل وظایف او کړنو ته متوجه کیږي. فکر کوم مخکې له دنه هم یو څو ابتدایي فکتورونه لرو چې به هغه باید مراد سي. اول دغه ده چې د ټولو لوړپوړو چارواکو درایي باید ثبت سي. دومه موضوع دغه ده چې د دوی په کړنو باندې جدي څارنه وي. درېمه موضوع دا ده چې د دوی سیاسي کول یو ډیر نابخشودنی کار ده. کارپوهان اوایی د افغانستان یو له لویو ستونزو په مالی بنسټونو کې د فساد ژورې ریښې دي چې باید جرړې وایستل شي. د پکتیا زرمت ولسوالۍ کې د طالبانو ته البته په ډېرې بښنې سره د پکتیا زرمت ولسوالۍ ته طالبانو غځېدلې لارې تړلې دي او له تیرو درې ورځو راهیسې سخته جګړه پکې روانه ده. لسګونه کورنۍ مرکز ګردیز او نورو سیمو ته کډه شوي. د پکتیا امنیتي مسؤلین وایي افغان ځواکونو د دې ولسوالۍ د امنیت ټینګښت په موخه عملیات پیل کړي چې د وسلوالو طالبانو مهم قمندانان یې هم پکې وژلي دي. فرید احمدزی له نورو جزئیات سره. زرمت هغه ولسوالۍ چې له تیرو دریو ورځو راهیسې د ولسوالۍ تعمیر بازار په بشپړ ډول تړل شوی او د افغان ځواکونو او وسلوالو طالبانو جګړه پکې توده ده او پورغلو ټولو لارو کې وسلوالو طالبانو ماینونه ځای پر ځای کړي دي چې هیڅ تګ راتګ پرې نه کیږي. د پکتیا اوسیدونکي او د ولایتي شورا غړي وایي وسلوال طالبان او افغان ځواکونه دي د ملکي خلکو ژوند ته جدي پام وکړي.
چې د جګړې له امله یې ډېری کورنۍ نورو سیمو ته کډه شوې دي. د زرمت په ساحه کې ډېر زیات خلک کړیږي، ځورېږي، د دې له امله ځورېږي چې د جنګونو له امله مرکز ګردیز ته کډه شوې دي او یا هم نورو سیمو ته دوی کډه شوې دي. له دوی سره ماشومان دي، ښځې دي او دغه راز نور ناروغان دي، ډېر په تکلیف کې دي. زرمت ولسوالۍ او پکتیا یو لړ نورې سیمې چې تهدید لاندې دي او د سیمې خلکو ته مخالفینو اختار کړی چې دوی به ګشت ګذار نه کوي او اکثریت لارې په ماینونو باندې پوښل شوي دي. د پکتیا امنیتي مسؤولین وایي چې د زرمت په ګډون یې په تېرو څو ورځو کې په میرزکا او احمد آبا ولسوالۍ کې طالبانو ته مرګ ژوبل اړولې ده. د پکتیا امنیت قمندانۍ ویان محمد لال امیری زیاتوي چې په زرمت ولسوالۍ کې د وسلوالو طالبانو د ځپلو په موخه عملیات روان دي او ډېر ژر به د وسلوالو طالبانو بریدونه په شا کړي. زرمت ولسوالۍ کې موږ وسلوالو مخالفینو ته درنه مرګ ژوبل اړولې ده او هلته مو د دوی مهم کمانډانان له منځ څخه وړي دي او د دوی پر وړاندې مو چارنیز عملیات پیل کړي دي چې د زرمت ولسوالۍ کې او په همدغه چارنیز عملیاتو کې چې هوایي قواوو حمایت دی راسره همدارنګه په همدغه عملیاتو کې د وسلوالو مخالفینو مهم کمانډانان هم له منځ څخه تللي دي. د مدني ټولنو فعالان وایي که د زرمت ولسوالۍ امنیتي وضعیت ته حکومت جدي پام ونه کړي لري نه ده چې دا ولسوالۍ به د وسلوالو طالبانو لاس ته ولویږي. خراولاز هم څولان بهراني خبرونه. د پاکستان په بلوچستان کې د یو بس د چپکېدو په پیښه کې لږ تر لږه 19 کسان وژل شوي او 50 نور ټپیان دي. پیښه د بلوچستان په خزدارکي سیمه کې نن سهار شوي. اسوشیتد پریس او سیمه ایزو رسنیو د سیمې د یو پولیس چارواکي په حواله راپور ورکړی دی چې د پیښې ټپیان نږدې روغتون ته لیږدول شوي. په بس کې له یوه زیارته راستانه شوي مسافر ناست و چې دادو ښار ته پر لاره و. چارواکو ویلي د بس چلوونکي د موټر د چټک کۍ په سبب کنټرول له لاسه ورکړی او په تاویدو سره موټر واوښت. برتانیا او امریکا اعلان کړی چې پلان لري د نړۍ له ډیرو بیوزلو هیوادونو سره په راتلونکي څو اونیو کې د کورونا ضد واکسین مرسته وکړي. د اووه لویو صنعتي هیوادونو له غونډې مخکې د خبرو پر مهال د برتانیا لومړي وزیر بوریس جانسن وویل چې هیواد به یې د روان کال په اوږدو کې له بیوزله هیوادونو سره د 100 میلیونه دوزه کورونا ضد واکسین مرسته وکړي. تر دې وړاندې د امریکا ولسمشر جو بایدن هم ژمنه کړې وه چې امریکا به له بېوزله هیوادونو سره د کورونا پر ضد د مبارزې پیاوړي کولو په خاطر د کورونا ضد واکسین د 500 میلیونه دوزه مرسته وکړي. په پام کې ده چې د اوو صنعتي هیوادونو نور غړي نن د سرمشریزې پر مهال د ورته مرستو ژمنې وکړي. خراغلاز ده خبرینو دوام آریانا نیوز او ټول نیوز شبکو کې بود. په هیواد کې د اقتصادي پیاوړتیا د اړتیاو په پام کې نیولو سره د بلخ سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي افغانستان او ازبکستان یو ګډ اقتصادي زون جوړوي. د دې زون کار په ګډ بازار کې چې ګډې پولې سره پروت دی روان دی. ازبیک چارواکي وایي په دې ګډ سوداګریز زون کې افغان سوداګرو ته په ګمرکي چارو د اوسېدو د ځای پانګونې او روغتیایي چارو کې ډېر امکانات تیارېږي. د افغانستان او ازبکستان ګډ سوداګریز بازار دا ګډ زون د ازبکستان د سرخان په ولایت کې د ګډې پولې په اوږدو کې جوړیږي. مسؤولین وایي چې په دې زون کې به سوداګرو ته لازمې اسانتیاوې برابرې شي. دولت جمهوری ازبکستان بر تاجرای افغانی تمام سهولت ها را فراهم میکنه که در این مرکز در این بازار سرمایه گذاری بکنن. هر تاجر افغان که حاضر باشن میتونن برن برایت نقشه که در اوجا هست سرمایه گذاری بکنن. ازبک چارواکی وایي چې د افغانستان او ازبکستان د همکاری او د پراختیا کمیټه هم جوړه شوی چې په منظم ډول کار پر مخ وړي. نوی اقتصادي زون به موږ سره مرسته وکړي چې افغان سوداګر وهڅوو چې په ازبکستان او ازبک سوداګر په افغانستان کې پانګونه وکړي. د دواړو لورو د جوړجاړي له مخې افغان سوداګر او سیلانیان کولی شي چې 15 ورځې بې له ویزې په ګډ بازار کې استوګنه ولري او خپلې سوداګریزې چارې تنظیم کړي. حتی نیاز نیست که ویزه ازبکستان دریافت بکنی که در او ساحه بری میتونی بدون ویزه افغانا میتونن رو بازدید بکنن.
ویل کیږي چې د دواړو لورو ترمنځ د روان لمریز کال له پیل راهیسې په دې تړاو څو ناستې هم شوې دي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې یا امریکایی ډالر اته او یا افغانۍ 15 پوله، یو یورو 94 افغانۍ 60 پوله، د اماراتو یو درهم 1 افغانۍ 40 پوله. زر ایرانی تومان 3 افغانۍ 10 پوله، زر پاکستانی کالدار 490 افغانۍ او زر هندی کالدار 1060 افغانۍ. خراغلاس دا هم څو سپورتي خبرونه. د افغانستان د فوټبال ملي لوبډله تر راتلونکو څو شیبو د 2023 کال آسیایي ملتونو جام مقدماتي پړاو او دغه راز د چین د دې سیالیو تر څنګ د نړیوالو سیالیو مقدماتي پړاو لپاره د لوبې کولو لپاره د عمان پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي. د هیواد ملي لوبډله تیره شپه د وروستۍ تمریني جلسې په پایله کې چې د عمان پر وړاندې د لوبې لپاره کوله پای ته ورسوله، او نن د افغانستان د فوټبال فیډریشن او هلته د افغانستان د ملي لوبډلې روزونکي په وینا چې ملي لوبډله دې لوبې ته بشپړ چمتووالی لري او په پوره ځواک سره به د شنه میدان پر لور ورننوځي. د ملي لوبډلې روزونکي په لوبغاړي په ورته حالت کې وایي چې د دې سیالیو په تاک پړاو کې په داسې حال کې چې د 3-0 په مقابل کې لوبه په پیاوړتیا سره ګټلې وه وتوانېږي چې د راتلونکي لپاره هم په قوت سره پر مخ ولاړ شي. افغانستان عمان به نن شپه د دوو بریاو په ترلاسه کولو سره د یو بر پر وړاندې لوبه ترسره کړي. افغانستان په دې سیالیو کې دریم او دغه راز عمان دویم ځای لري چې عمان د دریم درجې لپاره قطر ته رسیدلی دی او په دې سیالیو کې دا مقام تیر کې هم ترلاسه کړی. افغانستان که په دې لوبه کې بریا ترلاسه کوي د اتو نمرو څښتن به شي او په ای ګروپ کې به د تر ټولو مخکښې لوبډلې په توګه راتلونکو پړاوونو ته د انتخابي لوبډلې په توګه د آسیایي ملتونو جام جوګه شي. د نجونو د بایسیکل ځغلونې سیالۍ چې په بامیان کې ترسره کېدې پای ته ورسېدې. د دې مخکې 500 ورزشکارانو د بایسیکل ځغلونې په دې پړاو کې برخه اخیستې او د 30 کیلومتره په واټن یې دغه بایسیکل ځغلونې وکړې. په دې سیالیو کې چې سبا هم دوام لري په 30 کیلومتره کې دغه ورزشکاران بایسیکل ځغلونه کوي. د بایسیکل ځغلونې دا سیالۍ چې د تور بامیان په نوم یادیږي د افغانستان د بایسیکل ځغلونې فیډریشن په نوښت پیل شوې دي. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. کولای شئ د نن شپې دا خبری پروګرام او د افغانستان سیمې ونړۍ نور خبرونه هم زموږ په ویب سایټ او دغه راز ټولنیزو شبکو کې وګورئ. په دې شیبو کې لنډه د ماخلو بیرته راګرځو.